د مرګ په وخت کې وای د دې انسان د سترګې اکثر کولاو پاتې کیږي. دا ولې پاتې کیږي؟ دته یو پرشته او درې خبرې وکی و انسانا د الله تعالی په طاقت سره می د تمامي دنیا په غذاونو باندې نظر واچو، کم خوراکونه دي او څه قسمه سیزونه دي پاغه باندې می نظر واچو، خوستا خوراکونه ستا غذا چې ده مکمل شوی ده، خاص کې غونته کې نوړه ستا په قسمت کې نشته. دویمه خبره و دا الله تعالی په طاقت سره می په تمام سب سمندرونو نهرونو او په چینو باندې نظر واچو، خوستا پکې یو قطره اوبه پاتې نه دي، ستا د اوبو کم مدت چې دی کم مقدار دی هغه پوره شوی دی. درېمه خبره ورته کوي و ستا چې د سا اغستو کم مقدار و هغه پوره شوی دی، یو څو لمحې ستا پاتې دي او د دې نه بعد به زه ستا نه سا اخلم. نو انسان حیران ای په دغه ټیم کې او هغه لمحې پوره شي او د روح د دنه قبض شي او د انسان د سترګې به دا کولاوي پاتې شي. نو کچرته انسان په دغه لمحو باندې سوچ وکي او دا خبرې مونږ ته مخکې نه پته ده، مونږ هم بار بار اورو چې د مرګ په وخت کې به مونږ ته دا واقعیت را پیش کیږي، خو مونږ عمل په دې باندې نه کوو. کچرته مونږ په دې باندې عمل وکړو چې یاره په دونه مقدار کې زمونږ اوبه دي، دقه به مونږ ته راغسي، د دې نه سوا مونږ نه شو حاصلولی، د دونه مقدار کې زمونږ خوراک مقرر دی دا به مونږ کوو، د دې نه سوا نه شو کولی، او زمونږ چې کومه سا مقرر ده سا اغستل د دینه سیوا مونږ یو منټ نشو ایساره دی. نو آیا دا انسان به د لالچ او د هیرس کوشش وکي؟ نشي کولی. خدا شیزونه زمونږ نه پټ دي، په دې پسې لټون کول غواړي، په دې ځان پوهه کول غواړي، هیرس نه دی کول پکار. یا لکه کومه نوړی زمونږ په قسمت کې ده هغه به مونږ ته را رسي. اکثر تاسو سوچ وکئ په کور کې تیار روټۍ سالن صابات بینډۍ وغیرہ تیاری مونږه دا غینه پاسو او په بل ځی کې میلمانو شو الته مونږه خخ وراکو، کنه د کور تیار روټۍ پاتې شي او مونږه بل ځی ته ورسو. یا تاسو سوچ وکئ په کور کې ناسیو زمونږه یو قسمه سالن تیاری، خو د بل ځی نه یو خ سالن ناشي او مونږه هغه وکو، تیار روټۍ چې څه زمونږ مخې ته هغه زمونږ نه پاتې شي. دا د الله تعالی تقدیر دی، دا لیکلی شوی دی چې مونږ به په پلانی ټیم باندې دا خرو، پلانی ټیم ته به دې ځای ته رسو، پلانی صاحب په دې ځای کې اخلو، په پلانی ټیم کې به په پلانی ځای کې پلانی پیالی باندې اوبس کو، دا هر څه زمونږ به مقرر شوی دی. نو مونږ او تاسو له په دې باندې سوچ کول پکار دی، په دې باندې صبر کول پکار دی. که مونږ ته وچه روټۍ میلاویږي او یا پیکو با خوږی با هر څه چې مونږ ته میلاویږي په دې باندې مونږ ته صبر کول پکار دي.